بسم الله الرحمن الرحیم. نن به ان شاء الله موږ لیکچر نمبر 3 سٹارټ کوو او په هغه کې ایکسرسایز نمبر 1.1 دی او چپټر نمبر ایکسرسایز زموږ سره 1.1 دی. په هغه کې زموږ سره کوېسچن نمبر 2 زموږ سره دی. په لیکچر نمبر 2 کې موږ کوېسچن نمبر 1 سالو کړی. په دې کې موږ سالو د فالوینګ ایکویشن بای کمپلیټینګ د سکویر. اوس کومه کوېسچن نمبر 1 چې نو په هغه کې موږ بای فیکټرایزیشن سالو کړو. اوس په موږ دلته کمپلیټینګ د سکویر چې کوم میتھډ دی نو په هغه کې زموږ سره کوم سټیپس چې انوالو دي. رائټ د ایکویشن ان سټینډرډ فارم. مطلب دا دی چې کوم ایکویشن زموږ سره ګیونی چې هغه موږ کوادریټک چې کوم سټینډرډ فارم دی په هغه کې ولیکو. ax square plus bx plus c is equal to 0. بیا به میک د کوفیشنٹ اف x square 1. د دې x square سره مطلب د a چې کوم ویلیو ده هغه به زموږ سره 1 جوړو. که د دې 1 نه علاوه نور بله څه انسه وه نو هغه به چې کومه دی نو بیا به غونډ ایکویشن په هغه انسه باندې ډیوایډ کوو او زموږ سره به x square چې کومه کوفیشنٹ دی هغه به 1 جوړو. Make the coefficient of x square 1. بیا shift the constant term to right hand side of the equation. کومه constant چې دی دا زموږ سره c چې کومه دی دا موږ دلته رائټ هند سایډ ته داسې زموږ سره به نو دغه ایکویشن به زموږ سره داسې جوړ شي. ax square plus bx is equal to minus c. زموږ سره چې کومه کوفیشنٹ دی کانسټنټ دی هغه موږ رائټ هند سایډ ته واړو. square the half the coefficient of x and add the square to both side of the equation. اوس زموږ سره دا کومه سایډ چې دی لیفت هند سایډ دا موږ پرفیکټ سکویر مطلب دا چې زموږ سره دوه فارمولې دي. یو زموږ سره دا ax square a plus b یا a minus b whole square دې فارم ته به برابر او دا زموږ سره برابر ده د a square plus b square plus minus 2ab. نو زموږ سره به دا کومه کوفیشنٹ چې دا کومه لیفت هند سایډ چې دا موږ څه ته برابر او دا موږ دې فارمولې ته برابر. د هغې لپاره موږ څه طریقه دا ده چې کومه د بی چې دی دا موږ په 2 باندې ډیوایډ کو. د ایکس سره چې څه هم کوفیشنټ و هغه په 2 باندې ډیوایډ کو. صحیح ده. او بیا به په هغې باندې چې کله آنسر راشي هغې باندې به سکویر والو نو هغه به د دې ایکویشن چې کومه دواړه سایډ ته موږ څه کو ایډ وکړو. چې کله بیا دې سایډ ته ایډ کو نو رائټ د لیفت هند سایډ از ا پرفیکټ سکویر. کومه لیفت هند سایډ چې دا به زموږ سره پرفیکټ سکویر جوړ شي یعنی a plus b whole square یا a minus b whole square چې کومه فارموله ده دا به زموږ سره جوړ شي. او کوم رائټ هند سایډ چې نو هغه به په کیلکولیشن به وکړو سمپلیفای به وکړو رائټ هند سایډ ته. بیا به څه وکړو ټیکینګ سکویر روټ آن بوث سایډ چې کوم سکویر ختمولو لپاره موږ څه کوو سکویر روټ الو او بیا به سالو کو نو د هغې نه زموږ سره سلوشن سیټ راشي. نو اوس به کومه کوېسچنز چې دي هغه به سټارټ کوو.